یو ځل بیا خره اغلاس د آغاز روز د خبرونه دوام ته په دې برخه کې تمکیګو د افغان میرمنو په ژوند باندې باس کو د سویل کیږي چې کڅام افغانستان کې د کلیوالو میرمنو ژوند خکول لپاره بیلابیل کارونه شوي او په کلیوالو سیمه کې ځینې روغتیایي اسانتیاوي هم رامنځته شوي خو لا هم افغان کلیوال خزی له کړاو ډک ژوند تیروي او له خپلو حقونو ناخبره دي. داسې کلیوالې میرمنې هم شته چې لا د ژوند لومړنیو اسانتیاو ته لاسرسی نه لري او له شته کړاوونو سره سره بیا هم په دې هیله شپې سبا کوي چې ژوند به یې بدلون وکړي. او په دې برخه کې راسره د ښځو حقونو فعاله اغلې مسکا سنگر نیازی په خبرونه کې د سکایپ په کرخه میلمانه ده. اغلې نیازی ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه دې ومنله. پوښتنه به هم داسې مطرح کړو چې تر اوسه څه کارونه چې د افغان میرمنو دپاره شوي دي آیا د بسنې وړ دي؟ افغان میرمنې توانېدلې دي چې هغه د خپل لومړنۍ حقونو ته لاسرسی پیدا کړي؟ لومړی خو سلامونه تاسو ته او د آرینا نیوز تلویزیون قدرمن لیدونکو ته. خدای دې وکړي چې ښکلی سهار مو هم پیل کړی اوسي. راځم ستاسو پوښتنې ته. کارونه ترسره کیږي خو د افغان میرمنو ظرفیت ته په کتو کوم ظرفیت چې افغان میرمنې لري د دې ظرفیت ته په کتو هغسې کار چې باید دوی ته ترسره سوی وی نه دی ترسره سوی. که ووایو چې کار سوی نو محدودیږو ښارونو ته، کیدای سي ښارونو کې لږ څه کار سوی وي خو په هغه پیمانه چې باید افغان میرمنو ته کار ترسره سي تر دې دمه ترسره سوی نه دی. خاصتا هغه میرمنې چې په کلیو کې اوسیږي هغوی ته حتی د دې زمینه مساعده سوی نه ده چې دوی په خپلو هغه اولیه حقوقو باندې پوه شي. صحیح. اوس همدا اوس چې تاسو خبرې کوئ فکر نه کوئ چې تاسو د خپلو حقونو څخه برخمن استئ، نو څه پکار ده چې نورې میرمنې چې دغه حقونو ته لاسرسی نه لري لا تر اوسه پورې د داسې یو وضعیت سره مخامخ دي چې حتی د غږ د پورته کولو حق هم نه لري، ستونزې کړاوونونه ډک ژوند تیری، څه ورسره کولی شي د بیلګې په توګه څه مرسته ورسره کولی شي تر څو هغې هم د دغه وضعیت څخه راووځي؟ ګورې ښه کراسو ماته خبره ټوله د سواد د تعلیم دی. زه په یوه تعلیم یافته کورنۍ کې زیږېدلی یم. زما پلار تر ماسټرۍ پورې زده کړې کړي، زما مور تر لیسانس پورې زده کړې کړي دي. په دغسې یو فضا کې زه لویه سوی یم. زه تر ماسټرۍ پورې دی رسولی یم، یعنی تر ماسټرۍ پورې ما درس ویلی دی، چې دا ټول د یوې تحصیل کرده کورنۍ نتیجه ده. که چېرته موږ هم د تعلیم زمینه ټولو میرمنو ته مساعده کړو، ځکه چې دا باید ومنو که چېرته په یو کورنۍ کې یوه میرمن باسواده وي نو د هغې کورنۍ ټول غړي باسواده کیدلی سي، ځکه چې پلار که باسواده هم وي ټوله ورځ د باندې وي، اما میرمن په کور کې وي خپل اولادونو ته زده کړه ورکولی سي، خپل اولادونه سم سنبالولی سي او ټولنې ته یې ښه وړاندې کولی سي. زه د یوې فعالې میرمنې په توګه چې په رسنۍ کې کار کوم او همیشه مې له خپلو حقوقو څخه دفاع کړې ده او خپل غږ مې پورته کړی دی، زه دوی ته یوه الګو کیدلی سم. زه چې کله رسنۍ ته راغلی یم په رسنۍ کې خبرې کوم، له خپل حقوق دفاع کوم او هر هغه څه چې ماته ټولنې ماته د افغانستان اساسي قانون همدارنګه د اسلام مقدس دین راکړي د هغه په چوکاټ کې زه د خپلو حقوقو دفاع کولی سم. نو دا به یوه ښه بېلګه وي هغه میرمنو ته چې دوی خپل غږ نسي پورته کولی. بس داسې میرمنې او داسې کورنۍ هم شته ده چې ستاسو غږ به نه اوري، حتی تلویزیون به هم نه لري. راځو دې ته چې خپله د یوې کورنۍ نه چې کله تاوتریخوالی شروع کیږي د دې هغه زیږندی اصلي څه ده؟ آیا میرمنې کولی شي چې خپله د دغه وضعیت څخه ځان بهر کړي که نه یوازې سواد او تحصیل دا کولی شي چې د دوی پر وړاندې شته خنډونه لرې کړي؟ متاسفانه
سواد هم د تاوتریخوالي کچا نه د ټیټه کړې یا نه د ورکه کړې مونږ ډیرې داسې باسواده کورنۍ هم وینو چې هلته د تاوتریخوالي کچا ډیره لوړه ده مونږ په دغه سې کورنۍ کې مثلا د طلاق مسلې ډیر دي ځکه چې په دواړو لورو تفاهم نشته ده هر ورځ جنگ دی هر ورځ داوی دی هر ورځ یو بل توهینول دی وهلو ټکول دی بل اخره د باسوادو کورنیو نتیجه دا ده چې طلاق ته ځي نو باید طلاق سیدی دواړه اما کچیر ته راسو دغه وضعیت بی سواد کورنۍ ته هغه خوش اوس دلته پښتنه ماته پښتنه پیدا شو تاسو د سواد خبر او بیا د میرمن او خاون ترمنز د طلاق موضوع مطرح کړله داسې سواددار یا تحصیل کرده میرمن او ځوانان هم شته دی چې ترمنز دغه سونځ شته دی د طلاق مسله حتی ډیری ځوانان چې کله د نامزادۍ مرحلې ته رسیږي یو څه موده چې تیریږي د یو بل اخره دغه اړیکې پرې کیږي او د یو بل نه جدا کیږي بیا د دېو مسله څنګه ده ګورې ښه مثلا په دې وخت کې چې دی بیلیږي ډیر ضرر میرمنې ویني که هر څومره یو میرمنه باسواده وي په ټولنه کې مطرح وي چون مونږ د دې شاهدانو چې افغانستان یو مردسالاره ټولنه ده نو که څومره یو نارینه ملامت اوسي دلته بیا ښځه ستونزې ویني ښځې ته په ښه سترګه نه کتل کیږي ښځې ته حتی یو عادي کتل چې ورته کوي اذیتېږي نو دغه هم یو ډول تاوتریخوالی دی د ښځې پر وړاندې چې ښځه له ډېرو ستونزو سره په ټولنه کې فکر نه کوئ چې یو میرمن یو ښځه یو نجلۍ هم باید دا مهارت ولري چې د خپل خاوند سره د خپل نامزاد سره څه ډول باید رویه وکړي هغه څه چې د دېو ترمنځ د اختلاف لامل کیږي هغه اخوا کړي او په سمه سترګه ورته وګوري نارینه ته به هم نارینه هم حق لري چې میرمنې ورته په سمه سترګه وګوري نو تاسو دلته هم د نارینه و طرفداری کوئ خبره دا نه ده چې هر چیرته چې د بیلتون لامل کیږي هلته به میرمنه مخکښه کیږي ډیری داسې وخت هم راغلی دی مثلا قضیې به تاسو هم په رسنیو کې لیدلی وي یا د رسنیو له لارې به تاسو تعقیب کړي یا ګاوان چارچاپېره چې هلته نارینه هم ملامت وي یوازې میرمن نشي کولی چې دواړه لورو ترمنځ تفاهم رامنځته کړي پر ځای یعنی دا د یو ګډ تفاهم دی دلته اصلا د طرفدارۍ موضوع نه مطرح کیږي ځکه چې اړیکې حتی په ټولنه کې که د میرمنې او خاوند ترمنځ وي که د یو که ملګرتیا یي که داسې نورې اړیکې نږدې ملګرې دا ټول د یو ګډ تفاهم په اساس باندې دي که د نارینه ترمنځ وي او که د نارینه د میرمنو ترمنځ وي دغه د ګډ تفاهم رامنځته کول هغه ستونزه ده چې په کورنۍ کې هم پراخې شوې دي د انفرادي هم شته دی اما تر اوسه پورې سم کار ورته نه دی شوی ستاسو په نظر باندې داسې کومې تګلارې شته دی چې باید دا موضوع حل شي تګلارې خو دا دی چې مخکې له دې نه چې دوه کسان غواړي ګډ ژوند شروع کړي نو ډېر باید متوجه اوسي دا چې دواړه لوري باید ډېر وڅېړل سي چې څنګه دي څنګه نه دي کورنۍ د دواړو سره یعنی همسطحه دي نه دي هلک او جلۍ همفکره دي که نه دي د سواد کچه ډېره مهمه ده دا چې په کوم محیط کې دوی سره لوی شوي دي محیط ډېر فرق کوي کېدای سي یوه میرمنه چې په ښار کې لویه سوي او یو نارینه چې په اطرافو کې لویه سوي د دوی فکرونه سره جلا جلا وي په کوم دي چې یوه میرمنه په ښار کې لویه سوي ده ژوند ته ګوري او هغه نارینه چې په اطرافو کې لویه سوي ژوند ته ګوري ډېر شاید فرق وکړي که چیرې دوی دواړه سره ګډ ژوند شروع کوي نو طبعا چې ډېر ستونزې مخالفتونه او عدم د نظر همفکري به دوی ترمنځ وي نو ډېره مهمه ده چې دوه نفره کله ژوند پیلوي داسې همفکره واوسي
کوم محیط کې چې لویسی وی دواړه باید یو ډول محیط کې لویسی وی دواړه سطح باید یو شی وی کچیرته یو شی هم نه وی زما خپل شخصي نظر دا چې نارینه سطح باید لږ څل مېرمن لوړه اوسي ترڅو د دوی ژوند خطر سي ځکه چې منګ لیدلی چې په افغاني ټولنه کې چې کله چې د مېرمن د سوي سطح د نارینه او لوړه ده نو نارینه ډیر زوريږي او حتی د دې لامل ګرځي چې دغه مېرمنه پرمختګونه کی او هر حالت کې ورته ستونزې جوړي هر عادي عادي خبره کې ورته ستونزې جوړي نو دا یو ستونزې ده نو دغه ته باید ډیر فکر وسی چې مونږ چا سره واده کوو او آیا مونږ سره هم فکر دی کنه دی زمونږ په صد هدی کنه دی سي دغه اجتماعي قرارداد چې د میرمن او خاوند ترمنس کیږي په دې کې زمونږ د اساسي قانونو پر بنسټ اساسي قانون پر بنسټ همدارنګه هغه څه چې په شریعت کې راغلي دي حتما به تاسو په دې برخه کې مطالعه کړي دواړه اساسي قانون او خپله د شریعت هغه څه چې ځینې په شریعت کې یو څه تند ویل شوي دي یو بل سره په ټکر کې دي په دې کې بیا د بهرنۍ د نور هیوادونو ځینې مادې هم اضافه شوي دي فکر نه کوئ چې خپله دغه قوانین چې یو بل سره په ټکر کې دي همدغه اجتماعي قرارداد ته زیان رسولی دی څوک د اساسي قانون له مخې څوک د شریعت له مخې څوک د دودونو له مخې هر څوک په خپله لار روان دي زه فکر نه کوم چې اساسي قانون کومه ستونزه دغه ټولنیز قرارداد ته وړاندې کړې وي ځکه چې مونږ چې یعنی دوه کسان چې غواړي واده وکړي زه فکر نه کوم چې دوی ټوله به تللي اساسي قانون به لوستی زه مطمئنه نه یم شاید په سلو کې که 2% داسې کسان وي چې دا کار ترسره کړی وي نو زه دا فکر نه کوم خو کوم دودونه او رواجونه چې په ټولنه کې مونږ لرو دا افراطي رواجونه دي مثلا یو جلکې ودیږي په 10 لکه 8 لکه ولې یعنی شریعن او قانونن دا خلاف د قانون او شریعت دی چې تاسو په میرمن باندونه ولور واخلی یا هم ډیر تر ټولو ډیر بد رواج دا دی چې د میرمنو په بده کې ورکړه ده یعنی یو د دوه کورنیو ترمنځ یو اختلاف شي یا د دوه قبیلو ترمنځ یو اختلاف راشي په دې کې چې روغه جوړه کې میرمن یو جلکۍ یا خپله لور دی یا خپله خور دی قرباني کوي او په دغه بده کې ورکوي تر څو د دوی ترمنځ سوله وسی دا یو ډیر بد او بدترین رواج او دود دی ځکه چې ته په خپل لاس د خپل خور یا د خپل لور ژوند تبا کوي اورته یې ورداخلی یا په دوزخ کې اچوي ځکه چې دغه موارد موږ وینو چې شته دی په ډیری ولایتونو کې همدغسې لوړ ورور اغستل کیږي او بالاخره هغه بیا د تاوتریخوالي لامل ګرځي ځکه چې که چیرته د هلک کورنۍ دومره وس او توان نه لري بیا هغه که قرض کوي که د هر ځای نه کوي نو بیا کله چې واده کیږي بیا نجلۍ ته پیغور ورکول کیږي او بالاخره هغه اړیکه کې ستونزه پیدا کیږي خو که د ګډ قرارداد نه ولاړ شو یو څه مخته ولاړ شو هغه دا چې اوس ځینې کلیوالې مېرمنې هم شته ده چې لا تر اوسه پورې هغه لومړنیو لکه روغتیایي خدمتونو ته همدارنګه هغه څه چې باید ښوونځي روغتیایي مرکزونه د پاکو اوبو او په ټوله کې د ټولګټو پروژو نشتون دیو ته لویې ستونزې پیدا کړي دي دې برخه کې د افغانستان حکومت هغه کارونه تاسو ګټور بولئ د افغانستان حکومت هڅه کوي تلاش کوي چې په کلیو کې دوی سهولتونه رامنځته کړي خلکو ته اسانتیاوې رامنځته کړي خو زه فکر کوم کومې پروژې چې دوی پر مخ اچولې دي نو دغه پروژې باید دوی په سمه توګه تطبیق لپاره ښه پلان ولري او دا باید عملي کړي او دا باید تعقیب کړي ځکه چې موږ تل پلانونه لرو خو د تطبیق طرحې نه لرو چې څنګه باید دا موږ تطبیق کړو او
د دینه منګه باید لیدنه وکړو، یعنی زموږ سترګو وړاندې باید دغه جوړ شي، پروژه باید ختم شي، بیا موږ وایو چې دغه پروژه موږ دلته تطبیق کړه. ډیرې وخت پروژې پلار واچول سي، اما تر پایه پورې هغه نه تطبیقیږي، چې دا یو لوی ستونزه ده. او په دې کې میرمنې خو ډیر زیان ویني نسبت نارینه او ته، ځکه چې لکه څنګه چې مخکې ما هم یادونه وکړله، موږ نرواکه ټولنه یو. په نرواکه ټولنه کې ښځه د نظر حق نه لري چې دوی باید خپل نظر څرګند کړي، د غوښتنې حق نه لري چې باید دوی څه وغواړي. خصوصا په اطرافو کې ما ډېرې ښځې لیدلې دي چې یو خبره ورته کوي، یو څه ترې نه پوښتي، وایي ښه دا زما په نظر د ماشومانو پلار چې مې څه وایي هماغه سم دی. نو دوی خپله مستقلا کوم فکر نه لري چې د یو موضوع په هکله فکر وکړي. دا چې نه لري، دا هم د دې لامل سوی دی چې نارینه دې ته د حق نه دی ورکړی تر څو دوی خپل مستقل نظر ابراز کړي او خپل نظر څرګند کړي او خپلې غوښتنې وغواړي. درس زه تاسو ته دلته د یو میرمنې یو دوه لیکه ته دوه جملې ته ویم. یو میرمن ویل چې له ماشومتوبه تر اوسه یوازې کار کول رازده شوي دي. کله ناکله خو وایم چې کاش مو د ښاري میرمنو په څیر ژوند درلودی، خو له ښاري میرمنو بیا اورم چې ستاسو په ژوند کې خوند دی. زه حیرانه شوم چې دوی څومره آرامه ژوند لري، ولې زموږ ژوند ورته ښه ښکاري؟ څه نظر لري په دې باره کې؟ کومې ښاري ښځو چې دا د کلیوالو ښځو ژوند خوښ کړی یا یې د دې شوق کړی چې باید تاسې ژوند ولري، دوی اصلا د کلیو د ښځو له ژوند خبرې نه دي. په کلیو کې ښځې هغه کارونه کوي چې د ښار ښځې فکر نسي کولی او هغه کار نسي کولی. سهار وخته د کلیو ښځې پاسیږي، د کور کارونه کوه، د پټیو کارونه کوه، حتی دوی ګلکاري کوي، حتی دوی خښتی ږدي. لکه یو مثال اغل لیازه په نورستار کې هم دا اوس هم میرمنې په شا باندې پیټې چلی، د نارینه کارونه میرمنې کوي همدا اوس مهال په نورستان کې. بلکل، نو حتما هغه میرمنې چې د دې شوق کړی چې د اطرافو ښځو اوسي په کلیو کې ژوند وکړي، نو د دغه حالت نه خبر نه دي. زه خپله شاهده یم چې په کلیو کې سهار وخته ځي له غرونو نه ښسو دا خاشاک راوړي تر څو دا بیا دوی وسوځي په تنور کې یا په نورو وسایلو کې. نو د اطرافو ژوند ډېر سخت ژوند دی. کله چې یو کار د نارینه وي سخت کار وي، خښته کې ښودل وي یا ګلماله وي یا هر کار چې د نارینه پورې اړه لري، نو دا چې میرمنې کوي، نو په دې کې د شوق ژوند څه دی؟ په ښار کې خو لږ څه سهولتونه شته ده چې دغه کارونه میرمنې نه کوي، یوازې د کور کارونه وي. هغه هم دومره سخت کارونه نه دي، ورځنی ژوند دی، دا باید ټول وکړي. درسته ده. او په ټوله کې که همدغه موارد ته چې تاسو اشاره وکړله، اوس هغه کورنۍ ته چې خپلې لور یا خور ته د تعلیم اجازه نه ورکوي، ننګې ګڼي، او هغه نارینه چې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی کوي، او هغه میرمنې چې د نارینهو پر وړاندې تاوتریخوالی کوي، د هغې دپاره ستاسو پیغام اورو او هغه نظرونه چې ګټور تمامېدای شي؟ ګورئ ښه، لومړی راځم دې ته چې هغه کورنۍ چې خپلو خویندو، خپلو لوڼو ته او حتی خپلو میرمنو ته د دې اجازه نه ورکوي چې لاړ سي تحصیل وکړي، دوی دا کار کوي چې مثلا که دوی خپلې میرمنې تحصیل کردنې کړي، نو دوی به خپلې میرمنې یو نارینه ډاکټر ته ښکاروي کله چې دوی ناروغه کیږي. ځکه چې دوی که خپل میرمنو باندې درس ونه وایي او ډاکټرانې نسي، نو مجبوره ده چې ډاکټره ښځه نه وي او نارینه ته ښکاره کړي. بیا داسې باور لري وایي که چېرته میرمنې تحصیل کړي نو د کور کار به څوک کوي؟ ګورې ښه، موږ لیدلې دي. زه خپله یوه تحصیل کرده نجلۍ یم، اما د کور کارونه هم کوم. ځکه چې کله چې ته تحصیل کوي، دا په دې معنا نه ده چې تا تحصیل وکړه او ته به یوازې د باندې کار کوي. ځکه چې ته یو ټولنیز موجود یې، ته کار ته ضرورت لري. کله چې ته په کور کې کار نه کوې، نو ستا کارونه به څوک کوي؟ که چېرته ته په کور کې کور پاک نه کړې، خپله کوټه پاکه نه کړې، خپل ځان ته خواړه چمتو نه کړې، خپل هر څه مثلا کالي ونه مینځې، نو دا به درته څوک کوي؟ نو مجبورې چې دا ته وکړي. نو دې سره زه مخالفه یم، ځکه ما ډېرې میرمنې لیدلې، وزیرانې میرمنې مې لیدلې، وکیلانې دي چې د خپل ټول کور سنبالښت
خپل کور ټول پاکول او هر څه د دې پلاس دي. نو دا نظر سره زه مخالفه يم چې کله یو میرمنه تحصیل کرده سي نو د کور کار به تی پاتې وي. لیدلې مې دي چې میرمنه د باندې وظیفه هم کوي، میړه ته هم رسیږي، اولادونو ته هم رسیږي، کور ته هم رسیږي، خپل خپلوي ته هم رسیږي، ازمنګه په عام اصطلاح سیالي شریکی ته هم رسیږي. نو دا ټول کارونه کوي. د څنګه چې میرمنه تاسو هم د خبر ته پکاتو سره کې چیرته دغه څه کارونه تر سره کی اره میرمن نو بیا خو هرڅه ګلو ګرځار دي، نه به تاوتریخواله او نه به کورنۍ ستونزې. نه داسې نه ده که نه. نو یوازې دا نه ده چې میرمن ګلو ګلزار سوه او نارینه به هیڅ څه نه کوي. ډېری داسې څه ده چې ګلو ګلزار میرمنې لري، اما دوی ورسره خشونت کوي، تاوتریخوالی کوي، وهلو ټکول کوي. باسواد ښځې باندې به دوی وار کوي، باسواد ښځه به دوی ټکوي که نه، او له کوره به یې شړي. حتی د دې باعث به کېږي چې دوی سره بیل سي. نو داسې هم نه ده چې یو میرمنه باسواده سي او کارونه ښه تر سره کړي بیا به د هغوی میړه دوی سره خشونت نه کوي. اغلې نه زه فکر نه کوئ چې کله موضوع د ښځې او خاوند ترمنځ راځي، دا یو څه مهارت ته ضرورت لري چې باید څه ډول یوه ښځه یو نارینه په یو مهارت سره دغه ژوند د ګډ ژوند مخته یوسي. نه دا چې هغه تحصیل وکړي بیا پوهیږي چې څه ډول ژوند وکړي. یو ځانګړی مهارت ته باید اړتیا وي چې دغه ژوند ښه پر مخ لاړ شي. همداسې نه ده؟ ولې باید دغه مهارت ښځه ولري؟ ولې باید نارینه یې هم ولري؟ اغلې نازي، ما وویل تاسو زما خبر ته متوجه نه شوې. ما وویل چې یو نارینه او یوه میرمن باید دا ګډ مهارت ولري چې څه ډول یو بل سره باید ژوند وکړي. بلکل، ژوند په مهارت باندې مخته ځي. باید ښه هنر ولري چې څنګه خپل ژوند مخته یوسي. خو ځینې وخت شرایط داسې کېږي چې تا دغه مهارتو ته هم نه پرېږدي. یوازې ډېری وخت تاوتریخوالی د خاوند او د میرمنې ترمنځ نه دی، د کور نور غړي هم د دې باعث کېږي چې یوې میرمنې سره په یو کور کې تاوتریخوالی وسي. مثلا د خسر له لوري، د خواښې له لوري، د لیور له لوري، د اندرور، حتی د لیور له میرمنې له لوري. نو دغسې ستونزې سته. دا زمونږ په خاوند باندې نه تم کیږو چې خاوند یوازې خشونت کوي یا تاوتریخوالی کوي، د کورنۍ نورې غړي هم سته ده. موږ وینو چې یوه میرمنې او په دې معتقد استې چې دا میرمنې هم تاوتریخوالی کوي. بله، په دې زه معتقده یم، اما فیصدی ډېره کمه ده نسبت نارینه ته. مثلا ما داسې نه دي اورېدلی چې یوه میرمنه جګه شوې د خپل خاوند پوزه پرې کړې وي، یا یې غوږونه پرې کړې وي، یا یې ورته اور اچولی، سوځولی، یا یې په دار زړولی وي. اما موږ په میرمنو کې دا تاوتریخوالی وینو چې د کورنۍ له خوا ترسره کېږي، د خاوند له خوا ترسره کېږي. اما داسې یو څه به چې همدا لامل چې کېږي چې یو نارینه پاسېږي د یوې میرمنې پوزه پرې کوي، تاسو ورته اشاره وکړله، ګڼ شمېر لاملونه باید چې پټ پاتې کېږي، حتی رسنۍ ته هم نه ښکاره کېږي او دوی ته نه شریکېږي چې دا لاملونه څه دي. لکه په دې وروستیو کې ځینې قتلونه هم وشو چې افغان حکومتو ته یوازې د تاوتریخوالي موضوع مطرح کېږي، اما د دې تر شا امکان لري چې دا ناموسي قتلونه، لکه څنګه چې په پاکستان کې دا مسایل شته دی. خو وخت مو کم دی، په پای کې کوم پیام که لرئ لنډې راته ووایئ ډېر ثانیو کې. امکان لري، لکه تاسو چې هم اشاره وکړه، غواړم همدې خبرې باندې تم سم او پای ته ورسوم چې ډېرې لاملونه د قتلونو تر شاوي. خو د دې ټوله منشه دا ده چې یوه جلۍ په بدو کې ورکړل سي، یوه جلۍ داسې کس ته ورکړل سي چې د دې خوښه نه وي. نو هغه ودونه چې په دغسې ډول کېږي، نو سرانجام یې ډېری وخت داسې کېږي. نو وروستی پیغام دا دی چې له ټولو کورنیو نه، له پلرونو، له ورونو نه مې هیله دا ده چې پرېږدئ چې ستاسو خویندې او لوڼې زده کړه وکړي، تر څو ځان ته او ټولنې ته د خدمت جوګه سي، تر څو بیا داسې نه سي چې ستاسو لور که بې سواده یي په یو کور کې خوشحاله نه یي، او هغه میړه دغه میرمنه پرېږدي او بیا په سرکو باندې وګرځي او د خیر لاس یې هر چا ته یي. که چېرته یوه میرمنه درس وایي، مستقله واوسي، هغه به دنده ترسره کوي او حق حلاله روزي به خپل ځان ته او اولادونو ته پیدا کوي. تمنا د ښځو حقونو فعالې اغلې موسکا سنګر نیازی، کور مو ودان.
یو ځل بیا ښه راغلاست د خپرونې دوام ته. د پاکستان لومړی وزیر کابل ته په سفر کې ډاډ ورکوي چې د تاوتریخوالي د کمېدو لپاره به د امکان تر بریده هڅه وکړي. عمران خان وایي د دوهې خبرو سره سره په افغانستان کې تاوتریخوالی زیات شوی، خو پاکستان په افغانستان کې د تاوتریخوالي د کمی او اوربن ټینګښت لپاره هڅه کوي. ولسمشر غني د پاکستان له لومړي وزیر سره ګډ خبري کانفرانس کې وویل تاوتریخوالي ته مخه یو ځواب نه دی او د افغانستان خلک هر اړخیز اوربن ته اړتیا لري. د تاوتریخوالي په اوج کې افغانستان ته د پاکستان د لومړي وزیر لومړنی سفر، کوم سفر چې د افغان ولسمشر په بلنه شوی. د سولې بهیر په خبرو او افغانستان کې د تاوتریخوالي د زیاتېدو په هکله د دواړو هیوادونو د مشرانو ترمنځ خبرې څو ساعتونه غځېږي، تر دې چې ولسمشر غني او عمران خان دغلته خبري ناستې ته راځي. The whole objective of this visit is to build trust. د دې دنه ټولیزمو خه د باور جوړول د ډیرو اړیکو رامنځته کېدل او دا چې ډاډ ورکړم چې هر څه چې اړتیا وي مونږ تاسو سره همکاري کوو او حتی تاسو له تمه زیات سره مرسته کوو. More than your expectations, we will be inshallah helping you. د پاکستان لومړی وزیر وای د ډیورنډ کرښې دواړه خوا ولسونه له تراګرۍ زیانمن شوي او له همدې کبله افغانستان ته راغلی څو د تاوتریخوالي د کمېدو او اوربند په ټینګښت کې ګاونډي سره همکاري وکړي. د هغه هیواد د لومړي وزیر پیغام چې نفوذ یې پر طالبانو تر ټولو ډېر یادېږي. مونږ په اندېښنو سره دا ومونده چې په قطر کې د سولې له مذاکراتو سره جوخت د تاوتریخوالي کچه هم زیاته شوې او زما باور په داسې یو وخت کې د سفر لپاره دا دی څو تاسو ته ډاډ درکړم چې پاکستان هر ممکن کار د تاوتریخوالي کمېدو او اوربند ټینګښت لپاره به ترسره کړي. ولسمشر غني د تاوتریخوالي په زیاتوالي خبرې پیلوي، کوم تاوتریخوالي چې د غه په خبره چې د دوهې له مذاکراتو سره جوخت د منلو نه دی. د خلکو غوښتنه یو هر اړخیز اوربند دی، هر څومره چې ژر کېږي ټینګ شي. ټول باید پوه شو چې تاوتریخوالي ته مخه یو ځواب نه دی. د پاکستان لومړي وزیر ته د ولسمشر غني پیغام دا دی چې د رغوونکي او پراخ بنسټه سیاست غوره کول د غوره راتلونکي لپاره لار ده. د ولسمشر غني او د پاکستان د لومړي وزیر خبري ناسته لنډه وه او په کې د کوم خبریال پوښتنه ځواب نه شوه. او بل خبر دا چې کابل ته د پاکستان د لومړي وزیر له سفر سره جوخت لسګونو کسانو په یوې اعتراضي غونډه کې له پاکستانه وغوښتل چې د افغانستان په تړاو خپل سیاست بدل کړي. ځینې سیاسیونو او پوځیان هم دا ډول سفرونه نمایشي بولي او وایي څو پورې چې په افغانستان کې په د اسلام آباد ګټې تضمین نه شي د کابل پر وړاندې به د دې هیواد سیاست بدلون ونه کړي. افغانستان ته د پاکستان د لومړي وزیر له سفر سره جوخت دغلته کابل کې ځینو خلکو په یوې اعتراضي ناسته کې د افغانستان په تړاو د پاکستان پر سیاستونو نیوکې کوي. متاسفانه د یو ښه ګاونډۍ په صفت نه دی پاتې شوی او د دې سربیره د تروریستي ډلو حمایه او د هغوی د مراکزو شتون په پاکستان کې چې مستقیم په افغانستان کې ستونزې راولاړې کړې دي. د سولې رښتینی پیغام ورکړي، دوی خپل صداقت او ایمانداري وښیي او موږ سره یو ښه ګاونډیتوب وپالي. کابل اسلام آباد دوه دیوال په دیوال ګاونډي چې نه یو له بل پرته او نه هم له یو بل سره ژوند کولی شي، خو کابل ته د پاکستان د لومړي وزیر دا سفر په داسې یو حالت کې ترسره کیږي چې کابل د افغانستان په تړاو د پاکستان د سیاستونو بدلون ته هیله مند دی. بسیار باورمندی ما کم است که عمران خان در کابل بیایه و سیاستشان تغییر کرده باشه، پالیسیشان تغییر کرده باشه و این بالای پروسه صلح در افغانستان و طالب ها تأثیری بسیار گسترده را داشته باشه. کابل اسلام آباد د ترګرو په ملاتړ تورنوي، خو اسلام آباد بیا په افغانستان کې د هند پر حضور اندېښنه لري. چون اساسا پالیسی و سیاست گذاری نسبت به افغانستان و هند د دست اردوی پاکستان است، نه د دست رهبری سیاسی ملکیشون. بلخو د پاکستان لومړی وزیر په دوحه کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکزی پلاوي سره د طالب استادو ناسته د اسلام آباد د همکاریو پایله بولي. پاکستان پر طالبانو د خپل نفوذ له کبله د افغانستان په سوله او جګړه کې یو اغیزناک هیواد ګڼل کیږي. اوس به وکتل شي چې د کابل اسلام آباد ترمنځ د چارواکو راشه درشه کولی شي دوه ناراض ګاونډیان راضي کړي. او تر ټولو وروستی خبر ده چې بیګا د بدخشان میامی ولسوالۍ سقوط کړی دی او په دې سقوط کې 28 تنه امنیتي ځواکونو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. سیمه ییزې سرچینې وایي چې وسلوالو طالبانو تیره شپه په دغه ولسوالۍ باندې حمله وکړله او په دې حمله کې د میامی ولسوالۍ امنیت قمندان د
امنیت عامل او همدارنګه شپږش امنیتي او پاسون کوونکي په دغه برید کې وژل شوي دي. د لا ډیرو جزئیاتو دپاره دا چې په بدخشان کې امنیتي وضعیت څه ډول دی زموږ همکار نصرت الله ابراهیمي راسره په خپرونه کې وصل دی. ابراهیمي صاحب ډیره زیاته مننه. څه کیسه وه بېګا په د بدخشان په میامی ولسوالۍ کې هغه رپورټونه چې رسېدلي دي چې سقوط یې کړی دی طالبانو دغه ولسوالۍ نیولې ده، ستاسو وروستي جزئیات څه دي؟ سلام به شما جلیلی صاحب و بینندگان محترم تلویزیون آریانا نیوز. بله، چهارشنبه شب طالبا حملات گستردهشان بالای ولسوالی مهمه دروازهای بالا که در از ولسوالی های دوردست ولایت بدخشان است و این ولسوالی با کشور تاجیکستان هم مرز است و همچنان ولسوالی نسای ولایت بدخشان که ولسوالی ها به دلیل بارش برف‌های سنگین از طرف زمستان راه‌هایش به مرکز فیض‌آباد همساله مسدود میشه و امسال هم مسدود است. طالبا چهارشنبه شب حملات گروهیشان بالای مرکز ولسوالی مهمه را اندازی کردن که شورای ولایتی بدخشان میگه که در این نبردها که از شب چهارشنبه الا چاشت روز پنجشنبه ادامه داشته 26 نیروی امنیتی به شمول محمد الله فرمانده پلیس بدخشان فرمانده پلیس ولسوالی مایمی امنیت ولسوالی و همچنان نسای و مایمی دروازهای بالای بدخشان به شمول 26 نفر که میشوند خیزش های مردمی بیشترشان هستند یا جان باختند و دو نفر هم از خیزش های مردمی به دست طالبا اسیر شدند و شماری هم زخمی شدند و طالبا نیروهای امنیتی که در اونجا مستقر بودند پیش از اینکه طالبا حمله بکنند آگاهی داشتند از حمله طالبا، نیروهای امنیتی و مقامات محلی را در جریان گذاشتند که طالبا چنین برنامه را بالای ولسوالی مهمه دارند. اما پاسخ نیروهای امنیتی و مقامات محلی بدخشان پاسخ مثبت به گفته های مقامات محلی و ولسوالی مهمه ندادند و بالاخره طالبا تانستند که چاشت روز پنجشنبه بخش های ولسوالی مهمه مرکز شوی گیرند و ساختمان ولسوالی و فرماندهی پلیس ولسوالی مهمه آتش بزنند و به گفته شورای ولایتی طالبا بعد از اینکه آمد داخل ولسوالی مهمه شدند تجهیزات نیروهای امنیتی را با خود بردند و ولسوالی را آتش زدن دوباره از ولسوالی عقب نشینی کردن و یعنی در ابراهیمی صاحب یعنی پرته لکم مقامات دغه ولسوالی وسلوال و طالبانو تا پریغستل شوی ده پس سال که چی وړاندې دی هم امنیتی او استخباراتی بنسټونو آگاهی در لوده چی پا دغه ولسوالی باندې طالبان برید کوي او پرته بیا له مقامات ولسوالی طالبانو تا تسلیم شوی. طالبا چهارشنبه شب قسمی که قبلا هم گفتم حملاتشان آغاز کردن شب تا روز و روز تا چهار یعنی مقامت میشه ابراهیمی صاحب زما پختونه داده چی پرته له مقاومت امنیتی ځواکونو ورسره جګړه نه ده کړی؟ به گپ شما میایم گفتم که شب تا روز و روز هم تا چاشت روز پنجشنبه را نیروهای امنیتی که در اونجا مستقر بودن مقاومت کردن و جنگ کردن در برابر طالبا، اما به دلیل اینکه نیروهای امنیتی نتونستن که به کمک از او بروند و حمایت هوایی را به سراغ از او برسند و بسیاری خیزش های مردمی در اونجا بدون معاش کار میکردن و به خاطر حفظ جانشان که کشته نشوند عقب نشینی کردن و کسانی که معاش داشتن مثل فرمانده پلیس، مدیر امنیت و قماندان خیزش های مردمی او با مقاومت پرداختن که بالاخره طالبا یا با کشتن از میتونن که مورال نیروهای امنیتی که مستقر در اونجا بودن ضعیف شوند و نیروهای امنیتی متواری شوند به بخش های دیگر ولسوالی مهمه و طالبا بتونن که تانستن که چاشت روز پنجشنبه مکمل تاسیسات حکومتی و بازار ولسوالی مهمه به تصرف بگیرن. نیروهای امنیتی که اونجا جان باختن 26 نفر جنگ کردن که جان باختن، البته شورای ولایتی نگران وضعیت هستند و میگن که مقامات محلی تخار
مقامات محلی بدخشان به گفته های نیروهای امنیتی که در مایمه مستقر بودند چندان توجه نکردند و اون مسئله باعث شده که ولسوالی مایمه سقوط بکنه. اما گزارش های وجود داره که طالبان پس از اینکه ولسوالی مایمه سقوط دادن و تاسیسات حکومتی را اونجا آتش زدن، دوباره با گرفتن سلاح‌ها و مهمات نیروهای امنیتی دوباره به همون قرارگاه های خود برگشتن و فعلا هم نیروهای امنیتی اونجا مستقر هستن. اما طالبا دانستن که ولسوالی را سقوط بتن و آتش بزنن دوباره به قرارگاه هایشان برگردن، چون هدفی که اونجا داشتن هدفشون برآورده ساختن و دانستن که سلاح‌ها و هدف تجهیزات و دا یو څه نوی مورد پکې اضافه شوی چې طالبان نزی ولسوالۍ ته سقوط ورکوي، مهمات د ځان سره وړي، بیرته ولسوالۍ امنیتي ځواکونو ته پرېږدي. اوس مهال امنیتي ځواکونه په ولسوالۍ کې دي؟ بله فعلا تمام او د مرګ ژوبلې د ملکي طالبا پس از اینکه تاسیسات حکومتی را حریق کردن و سلاح‌ها و مهمات را بدست آوردن، از مرکز ولسوالی دوباره به قرارگاه هایشان برگشتن. اما میتونن که چون فعلا تا هنوز هیچ نیروی کمکی به اونجا فرستاده نشده و وضعیت به همون حالت عادی برگشته، یعنی میتونن که دوباره به ولسوالی بیان اما در مرکز ولسوالی حضور ندارن، به دلیل از اینکه هوایی در مرکز ولسوالی چون د خغلی ابراهیمی سره په بله ابراهیمی سره زما غوړی درنو لیدونکو زمونږ خبريال نصرت الله ابراهیمی یو ځل بیا موږ سره په خبرونه کې وصل دی. ابراهیمی صاحب کافی معلومات دی وړاندې کړل، دغه وروستۍ پوښتنه مطرح کومه چې د مایمۍ ولسوالۍ دغه برید ته په کتو سره چې وسلوالو طالبانو پرې وکړ، په نورو ولسوالۍ کې او په خپله بدخشان کې امنیتي وضعیت څه ډول دی؟ د ډاډ وړ دی؟ بدخشان 28 واحد اداری داره که از بیان 28 واحد اداری طالبان مسلح در بیش از 20 ولسوالی ولایت بدخشان حضور گسترده دارن که روز چهارشنبه پیش از اینکه بالای ولسوالی مایمه حمله بکنن، بالای منطقه پلی که بلی در ولسوالی جرم حمله کرده بودن که مقامات محلی گفته بودن که هدف حمله طالبان بالای ولسوالی جرم سقوط مرکز ولسوالی بود که در او حمله طالبا هم بیش از 10 نیروی خیزش مردمی و یک فرمانده خیزش مردمی در اونجا جان باختن و شماری هم زخمی شدن. اما این حمله طالبا با مقاومت نیروهای امنیتی روبرو شد و در هفته گذشته هم شهر فیض‌آباد، ناحیه هشتم شهر فیض‌آباد که یفتل بالا به نام یفتل بالا یاد می شود، گواه حملات گسترده طالبا بود که طالبا دانستن که حوزه ششم امنیتی را اوجا به تصرف بگیرن و برای مدت او ساحل را در کنترل گرفته بودن و نیروهای امنیتی که اونجا بودن عقب نشینی کرده بودن و طالبا در حال حاضر در چندین ولسوالی ولایت بدخشان حضور گسترده دارن و میتونن که همواره حملاتشان برای نیروهای امنیتی انجام دادن. شورای ولایت بدخشان از این بابت نگران است که حکومت محلی همواره وعده داده بود که ما میتونیم که طالبا را به شکست مواجه بکنیم و طالبا توان نبرد با نیروهای امنیتی ندارند و بالاخره طالبا در هفته جاری حملات گسترده را بالای ولسوالی جرم، بالای ولسوالی مننه ابراهیمی صاحب. ابراهیمی صاحب ډیره زیاته مننه، فکر کوم ستاسو په اړیکه کې یو څه ستونزه همده، خو بیا هم کافي معلومات هم راته وړاندې کړل، لیدونکو سره هم شریک کړل. درنو لیدونکو په همدې سره راورسېدو د آغاز روز د خپرونې پای ته.